او دا معنی چې ممبرین روان نه راته نخ کاری لانگ مارچ دی انشاءاللہ او لانگ مارچ سره تړلی استفاگانی دی اول خو مختلف و پاٹو پا والا کا تاسو خیالی خبر راضی اللہ دی پٹول و خبر پردے واچی چے استفاگانی با پورا راضی ہو کنب راضی سوک بے ورکی سوک بے نور کئی اللہ دی پٹول و پاٹو خبر پردے واچی دا یولوی ازمائش تی او سڑی تداویل چے تخبر سٹ پرے دا خو بارحال ستاسو پا حوالہ دا تسلی درکم چے ستاسو سمر ممبران دی منتخب کپا قومی اسمبلی کے زیم کپا پختونخوا اسمبلی کی دی کپا بلوچستان کی دی اور کپا بلوچستان کے وزیران ہم دی 31 تاریخ پورے بدر ٹول استعفا گانے ماں پخبل اسفندیار خان سر انشاءاللہ جمع کریں اور بیا آگے نہ پس چکل ضرورت ہو نو بیا بے چال کو کہ خیر انشاءاللہ خو بیا بدل گئے لانگ مارچ سے پارم تیارے کول واڑی اور اگے پورے موسم لگ خشوی نن سبا خود شپې یخ پریوزی ډیر اوس دا مشران کا خدای مکه په دې موسم کې ما د اسلام آباد یخ تکې نول نو ډیره بګرانه شي نو لہذا فروری میاش په دې باندې چې فروری میاش نه بیا رو روز پرلې په لګېدو شي نو چې لږ موسم راته گزاره کړي او دا هغې نه پس بیا تحریک کم سمت پس انداز پس طریقہ دا بیا د اسلام آباد د مرحله نه پته لګي خو پکار دي چې موږ ټول مرګري او کارکنان دې خبرې ته مکمل تیار یو چې را روانې سو میاشتې مسلسل زموږ دپاره یو سیاسي جدوجہد دی خو د الله شکر ادا کوم چې بے شکه چې سیاسي جدوجہد دی ازمائش دے گرانی مرحلی دی خدا اللہ ڈیر شکر ادا کوم چھ کم از کم پدا سے یو پاٹے کے ولاڑم چھ آغا پارٹی دا بادشاہ خان بابا دا سوچ او دا فکر پارٹی دا او دا آغے کارکنان پا تحریک چلو لو مانے پا ٹول پاکستان کے دا ہر چانا بہتر او خبوئی گی لخیر انشاءاللہ او ہندے سر تڑلے بیا خبرہ اگر موجودہ سیاسی صورت حال تھا کل اچھے الیکشن ہو شو یو رائے داوا چے مونگ دے اسمبلو کے حلف پورتا نکو الیکشن نہ فوری پس خو بیا پیپل پارٹی اور مسلم لیگ جمعیت او مونگ ہونتے پارٹو تو ہوئے چیرا اسمبلو کے دنن مقابلہ کو او دا گورو چی دا حکومت خو منتخب نرے سیلیکٹڈ دے خو دا گورو چی دا حکومت اولس لسکی پاکستان لسکی نمونگ پا دے نیت لادو اسیملو کے محلف آغشت اسیملو کے کی ناستو اول خو تاسو تخکارا رہے چی پہ اسیملو کے سحل دے دا سیو وقتو چی پہ اسیملے کے بخلق ناستو نو آغا ناستا بدا غیدہ پارا یو دیر لوے اعزازو سیاسی مخالفتونه به وو خو رواداری به وو سیاسی اختلاف رائے به وو خدای او بل عزت او احترام به وو او په لوی او قومي معاملات او په مسلو باندې به بیا اتفاق رائے پیدا کړي دا مشران دلته ناستی دا ولی خان بابا او دا بوټو سے دا پیپل پارٹی اور آگا وقت نیشنل عوام کی پارٹی دا نیب سمر اختلافات شدید اختلافات خدا کے اختلافات تو باوجود چکر دا پاکستان دا آئین خبر رالا نو آگا مشرانو ولی خان بابا بوٹو سے آگا اختلافات یو رخت کرل اور پاکستان دا یو متفقہ آئین ورک کول دا پارا اگی دوار یوزیش وہ پاکستان لے پشری کا دا 1973 متفقہ آئین ورک آیا اس آگا محل شتا اس خو دا موجودہ سلیکٹڈ وزیر اعظم اپوزیشن سر خبر کول خوڑی رلوی خبر نا سٹڈیجمہ شکول ہم بات توہین خبل خکاری
نو قومي معاملات مان اتفاق رائے نشتا غرضی و بنیادی قانون سازی نشتا اسمبلی کار بنیادی طور قانون سازی رہا او بیا کہ دا حلقی خبر راشی نو دا تیری کے انصاف دا مددینے پر ریاست کے دم رخ انصاف دے چی ان پا دے یو مردان کے پا یو قومی اسمبلی کے یو ممبر تا فنڈ ملاوی گی او وقت دا مدینے پر ریاست کے بلے قومی اسمبلی چکم دا آغا محروم ساتھ لکی گی زکا چی آغا قومی اسمبلی گناہ دا کرے دا چی اگی دا انسانانو مقابلہ کرے دا پیریانو مقابلہ کرے دا انسانانو نیم ووٹ گٹلے دا پیریانو نیم ووٹ گٹلے دا نو پتا سی اسمبلی کی بیاد ناس تفیدہ سر او بارحال دا با متفقہ فیصلوی یو پارٹیم دا استفاقانو پا حوالا ظاہر خبرہ چے تن تنہائی آواز فیصلہ نو کولیشی او نو پکار دا شرانو مرگرو تاسو ٹول سیاسی خلقی ہے او سیاست کی با خام خا کامیاب سڑے آگا دے چے اگا خپل سیاسی سوچ و فکر اولست اور سی او اگا دا سی پیغام اولست اور سی چے اگا اولست زان سر مرگری کی اولست زان تر آنیزدی کی اولست خپل کی اوز دا موجود حکومت اسمبلی کے دنے نے خورتا ما خبر اوکڑا اسمبلی نے بارو گو رہے نن دا ملک معیشت سنگ رہے نن کاروبار سنگ رہے کاروبار نن خراب معیشت خراب مزدور پا فریاد زمیدار پا فریاد دکاندار پا فریاد تاجر پا فریاد کارخانہ دار پا فریاد اے اغا وزیر اعظم پا خپلا پا فریاد اغا بیوی زما گزارا زما پا تنخواہ کی نکی کی بی دوم رڑے را گرانی را گرے دا وزیر اعظم وی نو لہذا وخ اس راگے چھ خلقو تلار شو او خلقو تکینو چھ یو خدا حکومت سیلیکٹڈ دے الیکٹڈ نرے منتخب نرے مسلط شوے رے بل دا چھ دے حکومت دا پاکستان اور دا پاکستان دا اولس تباہی اکڑا پالمی دنیا کی امم یوازی کرو پالمی دنیا کی امم رسوا شو بل رکھتا دا انتہا پسندے اور دا دہشتگردے یو نوے لہر خکاری نوے خطرات تھی لہذا اولس تبزو اما چھ سنگا وقتی تا اس تو ہوئی چھ دا سیاسی کارکن بنیادی کارم دارے اس دا دین بہتر موقع تاس تذکر نمیلاوی گی چی یو خود حکومت کارگردگی دا غشان دیرا چی تاسو پخ پل تسلیم ہوئے او بلخواتا نن دا پاکستان سیاست پا اکا نکتہ مانے راغے ادری دا چی کما خبر باچا خان بابا گولا باچا خان بابا اتیا کال مخ کی دا ووٹ خبر اکڑے وا نواز شریف نن دا ووٹ دا عزت خبر اکی باچا خان بابا اتیا کال مخ کے دا انگریز اسٹیبلشمنٹ نو من لے انگریز نو من لے دا انگریز نا پس باچا خان پا پاکستان کی یو اسٹیبلشمنٹ نو من لے نن الحمدللہ دا پنجاب لیڈر امرا پاسی دا گویز اسٹیبلشمنٹ نو منم نن پنجاب امرا آگے دا باچا خان سیاست تا باچا خان بابا پا آگا وقت کے اتیا کال مخ کے دا بنیادی انسانی حقوقو دا جمہوریت او دا آئین دا بالدستے خبر اکڑے وا دا حکمرانے خبر اکڑے وا چانم مندلا خلق ورتا غدار وے اللہ دے رہتا مافیو کی دا کفر فتوے پہ لگے دلے وے چی اگر پردی جن دا پردے وے سلویخ کال مخ کے نویدان روسے جنٹ دے نن مرگرو مشرانو نن دا باچا خان یو خبرہ وقت و حالات و رب العزت صحیح ثابت اکڑا نن دا پاکستان سیاست اور دا پاکستان سیاستدان راغے او قائل شو پا دے خبرہ چی باچا خان ٹکو او من غلطو نو چی پا دے وقت کی عوامی نیشنل پارٹی سیاسی گٹا ہونے کی نو پا کم وقت کی با سیاسی گٹا کی
او چې په دې وخت کې عوامي نیشنل پارټي خپل سیاسي پیغام ولس ته ونه رسوي نو کوم وخت کې به رسوي؟ دا زما او ستاسو مشترکه ذمواري ده. تاسو به دا پیغام په یونین کونسلو کې رسوئ، په خپلو کلو کې به دا پیغام رسوئ، تحصیل به دا پیغام په تحصیل کې رسوئ، ضلع به ټولې ضلع ته رسوئ، صوبه به ټولې صوبې ته رسوئ. او ستاسو د رور په حیثیت، ستاسو د کشر په حیثیت، دا نه چې زه به رسوم، بلکې ما رسول شروع کړي دي. عمدہ پیغام ما کراچی ته ورسو، عمدہ پیغام ما کوټې ته ورسو، عمدہ پیغام ما هغه ورځ لاہور ته ورسو. لاہور کې مې پنجابیانو ته مخامخ وې چې که تاسو نه بادشاہ خان خبره منلې وي، نو نن به ستاسو دا حل لو چې لا کوم حل نن ستاسو په پاکستان کې. نو نن سیاسي حالات داسې شو چې هغه خبره خدای پخپله را برابر کړه. نو که لږ هم مونږ کې سیاسي پوهوي، نو پکار داری چې مونږ د دې حالاتو مطابق خپل یو کردار ادا کړو. خو د هغې دپاره ټولو کې اول بیا اولنۍ خبره راځم چې مشینری دې روانی نو ګاډۍ به دې روانی. د تنظیم مثال د مشینری دی چې دا مشینری دې ولاړې، دا ګاډۍ نشي روانی دی. چې دې مشینری کې یو پرزه خراب وي، دا ټول مشینری به د هغې په وجه باندې خراب وي. نو لہذا تحریک به هم روانی، سیاست به هم کوو، سیاسي پیغام به هم خپل رسوو. ډېرې ضروري خبرې دي، خو د ټولو نه اول به خپله تنظیمي ډانچه که خیر انشاءالله مکمل کوو که خیر. زه نور وخت ستاسو نه لم، ځکه چې ما وختي تاسو ته ویلي وو چې زه به خپله خبره په داسې وخت ختموم چې مونځ قضا نه شي مونږ نه، مونځ به هم کوو. او که داسې یو خبره پاتې وي د ایجنډې په حساب، که یو مرګری یو مشر په هغې باندې خپله رای ورکول غواړي، نو د ضلع او د تحصیل هغه اختیار دی. خو زه به ورته کم از کم دا گزارش وکم چې 400 خلک راغلي دي، نو تش د دې لپاره دا خلک نه راغواړو مونږه چې 400 ته دي مونږ دوه کسان تقریر وکړو. درې 400 هم دا حق دی که دې پاټۍ له او خپلو مشرانو له یو تجویز ورکول غواړي، دی هم دا حق دی په دې پاټۍ کې چې کم از کم دیم زمونږ رهنمایي وکړي. ستاسو له ټولو ډېره مهرباني. الله هم خوشحاله، آباد او ودان لره. ګرانو ملګرو، څنګه مشر خپلو خبرو کې وې چې دا ملګري خپله د یو یو یونین کونسل نه خو تقریر به نه کوو، ځکه چې د مشر د تقریر نه پس تقریر